جرمانه نظم د درویش دراني یو داسې نظم دی چې کله هغه یو جرم وکړي نو د هغه جرم په بدل کې بیا قبایلي یعنې د هغه قومونو چې کوم قبایلي سیسټم وي نو هغه په دننه کې اثردار سزا ورکوي. او دغه ځوان ته چې کومه سزا ورکړې ده نو تاسې په دې نظم کې دا راسره واورئ چې یو ډېر عجیبه سزا ده. سزاګانې خو به تاسو ډېرې اورېدلې وي چې څنګه ورکوي. جرمانه نظم پر هغه ځوان باندې دا تور ولګېدلی چې ده د خپلې کونډې خور زیور و له هغې پټ کړی او ده دا جرم د سردار په مخ کې هم ومانو، مګر ویلې چې دې غلا ته ومهاړ هغه وخت جفا مې وکړه په جفا ته ومهاړ هغه وخت ولې چې و د یو بې مخي سړي پور راباندې دغه سړی ډېر زورور و په زور راباندې خپل پور یې بېرته غوښت په لاړ لکه بلا وراته د دې بلا خوله مې په دغه مال ورډکه کړله چې و د غلا خوله مې په دغه مال ورډکه کړله. د دې خبرو په جواب کې ده ته وویل سول چې د دې جرم جرمانه ده ډېره لویه، مګر چې مال او زر په کور کې نه لري نو ته به کوې په جرمانې په توګه کار تر 5 کالو پورې رمه به پیایې د سردار تر 5 کالو پورې. یعنې ده ته دا سزا ورکړل سوه چې ته به 5 کاله اوس د سردار رمه پیایې. یعنې دا سزا چې کوم قبایلي یا یو مشر لخوا ورته ټاکل سوې وه هغه یې ورکړه. ما خو داسې اورېدلي وو چې دغه روایت تر ډېره پورې په بلوچانو چې کوم قبایل دی بلوچو سیمو کې دغه دود رواج و چې هغه ځای سردار به د غلا په بدل کې هغه ته داسې سزا ورکوله. مګر خو دلته پیښه په دې نظم کې دا ده چې دې غله د خپل کور غلا کړې ده او رمه به د سردار کوي.